بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږه فرست ایئر د بایولوژي نه د تھرد چپټر نه په بل نیو ټاپک باندې خبرو کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی انزایمز لوور د اکټیویشن انرژي. ګوره مونږ په تیر ټاپک کې کریکټریسټیک اف انزایم ویلو کړه، نو ما تاسو په هغه ټاپک دا خبره کړې و چې دا یو پوینټ دی، دا کوم چې دا کریکټریسټیک دی چې انزایم لوور د اکټیویشن انرژي. ما ویل چې په دې به مونږ بل نوی ټاپک کوو. کلیر؟ سو دلته کې انزایم لوور د اکټیویشن انرژي کې دا انزایم خو انزایم ته وایي، لوور کمیدو ته وایي، او د اکټیویشن انرژي اصل کې مونږ پیژنو چې اکټیویشن انرژي مونږ څه ته وایو. نو بیا به خیري انزایم لوور د اکټیویشن انرژي باندې خبره کوم. دلته کې انرژي خو غلط تاسو پیژنئ. دنیا کې چې څومره څه کارونه کوي، مطلب کریکشن دي، مطلب فزیکل څو غټ کارونه کوي، که جانداري کوي، که بیچانه کوي، د هر کار د پاره څه پکاري؟ انرژي پکاري. او دلته پکې د اکټیویشن ټکی دی. د اکټیویشن څه مطلب؟ د اکټیویشن مطلب دا دی چې لکه فرض کړه موږ چېرته هم څه یو کار سټارټ کېږي، کار سټارټ کېدو لپاره موږ له څه نه څه انرژي پکاري. نو دغه کار لپاره چې دا کومه د سټارټ کېدو لپاره کومه انرژي پکار ده، دغه انرژي ته موږ اکټیویشن انرژي وایو. لکه مثلا زه دلته اوس مثال درکوم. لکه بالفرض که دا زموږ سره یو ګاډی دی، ټیک ده، او په دې ګاډي کې زموږ سره دلته کې دا ډرایور ناست دی او دا ګاډی سټارټوي. نو دې ګاډي کې مطلب داسې چې کومه چابي ده، ټیک ده، دې ګاډي کې چې کومه چابي ورکړي دا داسې تاو کړي، نو دا چابي داسې تاو کړي نو ګاډی سټارټ شي. نو د دې کس د لاس تاوهل دي، د لاس تاوهل، بیا چابي تاو شو، بیا د چې سوچ تاو شي، مطلب بهر ګاډی سټارټېږي. هغه خپل میکانیزم دی، خو ده له اکټیویشن انرژي ورکړه، ټیک، چابي ورکړه، چابي تاو کړه، ټورن یې کړه، نو ګاډی سټارټ شو. دغه مثال شو زموږ سره د اکټیویشن انرژي. اوس په مطلب په خپله ګاډی سټارټ یو پټرول یا تیل سره به سوځي او ګاډی به چلېږي. د دې نه علاوه که فرض کړه په کور کې زموږ سره چوله ده، چوله، او دې چولې ته مطلب تا سلنډر لګولی دی، دا زموږ سلنډر دی. نو دلته چې کومه تا بټن واړېده د سلنډر ده، نو مطلب ګیس مطلب سټارټ شو که نه، ګیس راځي د چولې ته. خو دا چولې کې خو سور نه بلېږي، دې کې به اور کله بلېږي چې کله ته د ماچوس ډبې یا مطلب لایټر څه شي راولې، هغه ولګې او دې ته داسې ورکړي، نو دا به مطلب اور واخلي. نو ستاره ماچس د تیلې چې کوم تا لګولی دی، دې چولې ته چې کوم ګیس را روان دی، ته د تیلې ورکړه، دا بل شوی تیلې، دا ستاسې اکټیویشن انرژي ده. نو مطلب د یو کیمیکل ریاکشن لپاره چې کوم انرژي پکاري، هغه انرژي ته موږ څه وایو؟ اکټیویشن انرژي. دا ډیفینیشن ما دلته لیکلی دی، د مینیمم اماونټ اف انرژي، کم سے کم هغه انرژي ریکوایرډ چې پکار وي ټو سټارټ د ریاکشن. ریاکشن سټارټ کېدو لپاره کم از کم چې کوم انرژي پکاري، دغه انرژي ته موږ څه وایو؟ اکټیویشن انرژي ورته وایو. اوس دا خبره تاسو واورئ، لکه دلته کې ما ټاپک اوس لیکلی په اکټیویشن انرژي، خو موږ پوه شو. اوس دلته کې زموږ سره ټاپک څه دی؟ انزایم لوور د اکټیویشن انرژي. وایي دا انزایم به لګي او زموږ سره چې کوم د اکټیویشن انرژي ده، کوم چې د ریاکشن د سټارټ کېدو لپاره کوم انرژي پکار وه، هغه انرژي ده کمه کړه. اوس سټوډنټان به دې زیات کنفیوز چې یاره اکټیویشن انرژي یا انرژي کمه شوه. نو ظاهره خبره چې مطلب خلک سوچ کوي چې انرژي کمه شوه نو کار به نه کېږي، دا داسې نه ده. د دې مطلب دا دی، زه به تاسو له دې جنرال مثال درکړم. جنرال مثال دا دی، لکه بالفرض کړه دلته زموږ دا یو ځای دی او دلته کې فرض کړه دا زموږ یو کس دی، بلاکونه دي. دا بلاکونه مطلب دا د دې ځای نه چېرته بل ځای کې ته وړي، ټیک شو، بل ځای کې ته دلته راوړي. نو فرض کړه دا 1000 بلاکونه دي، نو 1000 بلاکونو دې کس ته دې ځای دلته وړي، نو په دې خو ډېر زیات ټایم هم لګي او ټایم سره سره د دې کس په انرژي هم استعمالېږي. نو دا سړی به ستړی کېږي، انرژي به هم دا استعمالېږي. نو که په ځای دې چې دا بلاکونه داسې وړي، نو که دا فرض کړه دا بلاکونه ګاډي کې واچوي، ګاډي ته ډکي او هغه ګاډی د بلاکونو دې ځای ته راوړي. دلته کې زموږ چې کوم دا ګاډی شو، ګاډی لکه تاسو ته د ګاډي مثال درکړم، دا ګاډی د دې بلاکونو نه ډک شو، کلیر. نو دا بلاکونه په لږ ساعت کې دلته راوړو، ټایم هم کم استعمال شو او زموږ انرژي هم کم استعمال شو. ښه جناب، نو دغه شان چې لکه مطلب دې کس چې دا بلاکونه په دې ګاډي کې ویوړه، بس ځای دې یو وړلو، ټیک ده، نو دې ته انرژي هم د ځای نه شو، ستړی هم نه شو او بل ټایم هم مطلب بچت شو. دغه شان اوس لکه سپوز دا زموږ خلیه ده، ټیک ده، او په دې کې زموږ سره دا یو کیمیکل ریاکشن روان دی، ټیک ده، اے بي مطلب ملاویږي، سی ته به اوړي. نو داسې خو زموږ په دې خلیو کې په زرونو ریاکشن روان دي. نو هر ریاکشن لپاره انرژي چېرته ده دومره، مطلب د هر ریاکشن لپاره انرژي پکار ده که نه. نو انرژي چې پکار ده، نو دا انرژي به موږ له څه نه میلاویږي، او تاسو ته پته ده موږ ته به د خوراک نه میلاویږي. او د خوراک نه چې کله انرژي موږ ته میلاویږي، نو د هغې سره سره څه پیدا کېږي؟ هیټ پیدا کېږي که نه، هیټ. نو دلته کې دوه نقصانونه دي. یو که فرض کړه د هر ریاکشن لپاره ډېره انرژي پکار وي، نو موږ به خوراک هم بار بار کولی، په وخت هم خوراک کولی، او چې دا خوراک دننه تللی او په دې خلیو کې ماتېدی، ټیک شو، دا زموږ سره فرض کړه خوراک دی.
او دا خوراک ماته دي چې کومه انرژي جوړیږي د دې انرژي څه جوړیږي ما تاسو کې ویل هیټ جوړیږي کنه هیټ ګرمي نو دا هیټ به ډیر زیات دی به دا هیټ زموږ په خولو کې چې دا هیټ سیوا کې دی نو دلته کې په دې خولو کې موږ مختلف پروتین دي کلیر مختلف پروتین نو هغه پروتین زیات هیټ نه برداشت کوي چې زیات هیټ نه برداشت کوي هیټ زیات دی نو دا پروتین به بیا خرابې دي چې خرابې دي نو بیا ټیک ټاک خولیم نه کې خولیم نه شو انسان یا زناور یا چې کوم څه شي دا هم مړ کې دی نو دغه لپاره الله پاک بیا دا انزایم پیدا کړل ټیک شو دا انزایم راشي او دا اکټیویشن انرژي نه دی اکټیویشن انرژي دا کم کی مطلب د دې خبرې ته دی چې لکه دا کس دومره انرژي استعمالولو سره کېدو نو د انرژي زیات یوز کېده کنه نو د بلاکونه په گاډي کې نو د انرژي کم د انرژي استعمال شو نو دلته کې د گاډي په تور د سین کار وکړو د انزایم وګړو دغه شان زموږ سره په دې خلیو کې د انزایمز دي ٹھیک ده انزایم دي انزایم برازي زموږ سره په د انرژي اکټیویشن انرژي کوم چې د ریاکشن لپاره پکار ده ابا کم چې کم شو زموږ بیا خوراک بم کم کو مطلب خوراک بم مخانه کو او خوراک چې کوم دنه تل هغه چې کوم انرژي جوړیږي نو مطلب لګي انرژي به جوړیږي چې لګي انرژي جوړیږي نو هیټ په کم پیدا کیږي چې هیټ کم پیدا کیږي نو زموږ سره په خوله کې چې کوم نور پروتین پراته دي هغه پروتین به نه خرابېږي حجرام نو وز تاسو لا دلته کې د یو ریاکشن مثال در کوم زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن زموږ په جسم کې دنه کیږي دلته کې یو سیز دی H2O2 هایدروجن پراکساید اوس دا زموږ سره پرس کې په خوله کې کیمیکل ریاکشن کیږي دا هایدروجن پراکساید مطلب دا چې کله ماتیږي د اوډیو بوتا اکسیجن ته کلیر اوس کته بغیر د انزایم موجودګي نه بغیر لکه پرس کې زموږ سره انزایم دی ما په کراس راوس مطلب د دې ریاکشن کې انزایم نشته چې په دې ریاکشن کې انزایم نشته نو په دمانه څومره انرژي استعمالېږي 86 جول 86 جول انرژي استعمال شي او دا سیز موږ له اوبوته او مطلب اکسیجن ته واړی اوس بل پرس کته د انزایم په مدد سره کې لکه پرس کته H2O2 راوخله او دا ته مطلب د انزایم په مدد سره وکړو with the help of enzyme دا موږ له 1 جول انرژي استعمال کیږي نو څومره پاره شو ٹھیک ده مطلب دلته 86 او د 1 په منځ کې څومره پاره اخته دلته کې مطلب بغیر د انزایم چې کله دا ریاکشن کېده او بوت دا شی وخته او اکسیجن دا H2O2 د 86 جول انرژي استعمالوله اوس د انزایم په مدد سره دا شی اوړي نو 1 جول انرژي نو د څه مطلب زموږ سره مختلف نور ریاکشن هغه ریاکشنونو د اکټیویشن انرژي چې هغه کومه پکاري نو که د انزایم نه بغیر نو ډیر زیاته به استعمالېږي که د انزایم په مدد سره نو مطلب کمه به استعمالېږي ښه جناب اوس د دې زه تاسو له بلې روزمره مثال در کوم لکه فرض کړئ زموږ دا کس دی او دا کس په دې غر باندې زی ټیک شو چې دلته دې ځای ته راورسېدو نو دې ځای پورې خو د زموږ سره ډېره انرژي یوز شوې کنه ستړی کېږي به انرژي به استعمالېږي خو که په ځای د دې دا غر چېرته فرض کړه یا دا غر دی یا بل ورکوټی غر دی فرض کړه دا غر دی او فرض کړه داسې چلو شو چې دا کټ شو دې ځای پورې راغی نو لکه فرض کړه په دې غر باندې دا کس اوس دی نو دا به ټیک ټاک کم انرژي استعمالېږي ځکه بره غر یو ټیک ده نو دې کس زیاته انرژي استعمال کړو اوس غر کم شو دا زموږ سره غر کم شو اوس پر دې کس کم انرژي استعمالېږي دغه شان زموږ چې کوم جسم دی زموږ په جسم کې لکه فرض کړه بغیر د انزایم د کیمیکل ریاکشن کې په هغه ډېره زیاته انرژي استعمالېږي لکه څنګه چې په دې H2O2 بغیر د انزایم نه 86 جول انرژي استعمالېږي انزایم په مدد سره مطلب 1 جول انرژي به استعمالېږي موږ خو په دې خبره پوهېږو چې لکه انزایم زموږ سره مطلب اکټیویشن انرژي کموي په دې خو موږ خبره وکړه چې انزایم زموږ سره چې کومه انرژي د اکټیویشن انرژي هغه انرژي ډېره زیاته کموي اوس اصل سوال دا دی اصل خبره دا ده چې دوی د انرژي کموي څنګه په دې اوس خبره کوو لکه بالفرض کا دا زموږ سره ډېر شي مالیکیول دی ریاکټنټ دی ریاکټنټ مطلب دا دی چې دوی اوس پوره کې ملاویږي او موږ له بس پروډکټ جوړوي کنه فرض کړه موږ سره پروډکټ جوړ شو ها د دې مالیکول سره فرض کړه موږ سره دا انزایم دی کلیر نو اوس دا انزایم اخر د څه کار کوي چې مطلب دیو دا ریاکشن تیز کو انرژي کم شو هغه کې زموږ سره مین دوه درې خبرې په دوه درې طریقو باندې مطلب دا انزایم زموږ سره دا ریاکشن تیزولی شي او اکټیویشن انرژي کموي هغه کې اولنۍ خبره زموږ سره دا ده چینج د شیپ اف مالیکول ګوره چینج د شیپ اف مالیکول مطلب دا دی لکه فرض کړئ دا انزایم دی او دلته کې زموږ سره دا مالیکول دی نو دلته کې د دې مالیکول زه به دا دوه مالیکول راوړم لکه فرض کړئ زموږ سره یو مالیکول دا دی او فرض کړئ بل یو مالیکول دا دی د دې دوه مالیکولو مطلب دا شیپ دی بل نه بدل دی نو دا دواړه اوس په داسې طریقه باندې جوړول غواړي چې دیو مطلب یو بل د صحیح راوغړي کولیجن وکړي نو دیو په کیمیکل ریاکشن وکړي کیمیکل ریاکشن بالا کېږي چې دوه مالیکول یو بل سره داسې ولګي میلاو شي که نه ټیک شو هغه به کیمیکل ریاکشن کېږي نو د دیو شکل او د شکل د یو بل نه ډېر زیات بدل دی
نو انزایم به داسې چل کوي دا انزایم چې یا به دا د په شان جوړوي یا به دا د په شان جوړوي. نو مطلب دلته کې چینج کوو شکل یې ولا چینج کوو د چا د دې مالیکیولو یو مالیکیول دا دی یو بل دا دی او فرض کړه دا زموږ سره دا انزایم دی ټیک ده. نو دا انزایم زموږ سره د دې مالیکیولو شکل چینج کوي بدل ویږي شکل یو بدل یو شکل ول چینج کړه فرض کړه دا یو شان جوړ کوي یو دا یو شان دا به یو بل صحیح راوړي چې راوړي نو یا باندې باند جوړ شي یا مات شي یا ځان خبرې دي یو اولنۍ خبره خو زموږ سره دا مطلب چینج شي کلیر. بل خبره زموږ سره دا کریکټ اورینټیشن د کریکټ اورینټیشن مطلب دی صحیح سمت درست سمت لکه بل فرض که زه تاسو ته لکه فرض که زموږ سره یو سبسټریټ دا دی ټیک دی یو سبسټریټ چې دا زموږ سره دا دی د دې مالیکیول دا پلن طرف دې طرف دی نارې طرف دې طرف ته دی کنه او بل زه تاسو ته لکه فرض که زموږ سره بل مالیکیول دا دی نو دې سمت ته مطلب بدل نه کلیر. نو دا انزایم مرسي چل کی چې دی واپس کریکټ اورینټیشن کې راولي صحیح سمت کې به راولي فرض کړه دا انزایم براشي او دا به سي دې طرف ته راتاو کې دا غته سي ٹھیک شو نو دا دې طرف راتاو دا دوه مطلب صحیح کولیجن کې بل براوړي کې یا مطلب باند جوړ کې یا مات کې زړه باندونه ماتي نه و جوړي دا خبره ده. بل خبره ده زموږ سره چارج کوم ده ٹھیک ده لکه بل فرض کا اوس زموږ سره یو مالیکیول دا دی زه به وایم چې زموږ یو مالیکیول نه او بل مالیکیول دا دی ټیک ده په دم پلس چارج دی په دم پلس چارج دی تاسو ته پته ده پلس او پلس چارج خو بل نه راکاږي کنه او یا زموږ سره یو مالیکیول دا یو دا دی په دم منفي چارج دی په دم منفي چارج دی نو دا همیشه یاد ساده چې دوه یو شان چارجونه ولا شی به یو بل دیګه کوي یو بل مطلب ریاکشن لپاره خو دوه شي نه مطلب چې نږدې راشي او یو بل سره ملا شي ریاکشن مو شي کنه نو د سیم چارج والا مالیکیول بل تنبي لکه منفي تنبي او پلس تنبي نو که فرض کوو دا مالیکیول له او دا مالیکیول په د پلس چارج دی په د پلس چارج دی نو دا انزایم به چې چلو کی چې دا پلس والا چارج نه دا به زیره درې کی او دغه منفي چارج والا مالیکیول راولي کلیر. نو چې منفي او پلس ملا شو دا به ول ځان تراکاږي جراکاږي نو موږ سره کیمیکل ریاکشن وشي نو د چارج مسله باندې ډیوټي کوي نو په دې طریقه باندې مطلب زموږ سره یو انزایم کار کوي یا مطلب دا یو مالیکیول یا سبسټریټ کوم شکل یا به بدلی ٹھیک ده هغه نه به چینج کی. دویم کریکټ اورینټیشن یا کریکټ پوزیشن ته به راولي کریکټ پوزیشن مطلب باندې تاسو بیا دوباره په کوم لکه فرض کړئ موږ یو مالیکیول دا دی ٹھیک ده او بل مالیکیول دا یو بل سیدا دی ټیک شو نو په دې کې خو د کولیجن او د ملاویدو چانسز ډیر زیات کم دي لکه دا به دې شي دا به دې شي دا به دې شي چې دا دوړه بولي هغه مو چاپ ولګي ټیک ده. انزایم د سکارو کې ټوټل چې دا ټول شی نه په کریکټ پوزیشن کې راولي لکه دا دلته راوس ټیک شو بیا پسې دا دلته راوس دایم دلته راوس او دایم پسې راوس او دایم پسې راوس دا به دلته راغړي دا به دلته راغړي دا به تسي ټیک شو اوس مطلب په صحیح طریقه کې کیمیکل ریاکشن وږي نو اوس ګوره مخکې لکه فرض کړه دا مالیکیول سایډ ته دا سایډ ته نو مطلب انرژي به استعمالي دا مالیکیول دلته راولي دلته کې دا دل راولي یا دا دل راولي مطلب په دې ډیر زیاته انرژي استعمالېږي ځکه دا خو کار دی او کار بغیر د انرژي نه کېږي نو دغه انرژي کمول لپاره دا انزایم راشي او دا ټول ارسو ته په صحیح ترتیب یا دغه د چارج مسله دغه ولټي کې او یا مطلب شیپ بدلی شیپ ټیک ده یا ما تاسو ته ویل کې فرض کړه دا دی او دا یا به دا بدلی او یا به دا بدلی دوی نو یو شان مطلب شکلونه ولا سیس جوړ کړي یو بل خبر ټیک ټاک راوړيږي نو مطلب کې کیمیکل ریاکشن به وشي. دا شو زموږ سره د نړۍ ټاپک مطلب انزایم لوور د اکټیویشن انرژي انزایم زموږ سره اکټیویشن انرژي ډیره زیاته کموي او په هغه کې بیا د جاندار فائدہ ده انرژي به نه استعمالېږي او زر به ریاکشن وشي. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو الله حافظ.